قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست او د تېرې شپې د هغه بشري جنایت چې د پاکستان پوځي رژیم ترسره کړی و په سلګونو روږدي کسان چې د نوي ژوند لپاره هیلې ټوکېدلې ولې هلته تر درملنې لاندې ولې د هغوی مرکز یې هدف وګرځوه او لومړني معلومات دا ښیي چې شاوخوا 1500 تنه یوازې شهیدان شوي دي. دا شاید په دې سیمه کې بې مخني واوسي چې په یوه هوایي بمبارد کې دی داسې سر بشري جنایت رامنځته شي چې ناروغان دې تر 1500 زیات پکې شهیدان شي. په هر حال زموږ همکار ښاغلی اشمت ستانکزی شپې مهال هم د پیښې ځای ته تللی و، د پیښې سیمې ته تللی و او سهار هم روغتونونو ته تللی و. شپې هلته سیمه نږدې ولده او سهار یې روغتون کې د دغه پیښې له ټپیانو او د شهیدانو له کورنیو سره خبرې اترې کړي دي. ښاغلی ستانکزی سړی مشې په خیر راغلی. لومړی پیل د شپې څخه کوو. شپې څو بجې تاسو هلته لاړئ او د هغې ځي وروستي جزئیات یا هغه روایت او حکایت څه وه؟ سلام ستانکزی صاحب، تاسو او د رڼا ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او تخنیکي همکارانو ته دا چې تېره شپه څنګه چې ځینې ویډیوګانې موږ تاسو سره شریک کړې، شاوخوا 9 بجې وې چې د کابل ښار د یوې چاودنې غږ واورېدل شو او ورپسې د پرله پسې دفاعي ډزو غږونه وله. تر نیم ساعت وروسته زه هلته ورسېدم شپې او خبریالانو ته اجازه ورکړه سوله. کله چې ننوتو یعنې داسې یو څه ول د مېوې بمبارۍ له پایله چې هغه بم غورځول سوی و، په پایله کې یې د دغه امید کم چې هلته تر 3000 زیات په نشهیي توکو روږدي ځوانان هلته ساتل کېدل او درملنه یې کېدله هدف ګرځول شوي وو. په 2-3 بلاکونو کې یا خونو کې چې هلته په بېلابېلو برخو کې پرتې وې، تقریبا شاوخوا 400 څخه زیات کسان شهیدان شوي وو. شپې چې هغه کوم آمار موږ واخیستل ناوخته او تر سلګونو نور ټپیان وله. هلته هر څه ویجاړ شوي وو، د اور لمبې وې. یعنې زه هغه د سترګو لیدلی حال ما په ویډیو کې هم راخیستی، خو هغه د دې لپاره چې د خلکو زړه نور هم هغه کېږي نو د خپرېدو نه دي دغه ویډیوګانې. یعنې هلته ما ډېری د شهیدانو جسدونه ولیدل چې سرونه ترې پرې شوي ول، ډېری پښې نه وې، د ډېری لاسونه نه وو، او حتی ډېری خو فقط د غوښې څو ټوټې وې چې په کمپلو کې د خلکو لخوا راټولېدلې. موږ همالته هم د عامې روغتیا وزارت له مسؤلینو سره خبرې وکړې. هغوی هم د برید پخلی وکړل او ویل چې ټول تلفات ولسي وګړو ته اوښتې دی. شپې تر ناوخته هلته عامې روغتیا وزارت خو به پرېږدو، لکه تاسې د یو عیني شاهد او خبریال په توګه باندې هلته ولیدله د پیښې دغه قربانیان، دغه اجساد، دغه ټپیان، دغه سوځېدلي کسان، دغه شهیدان، دا ټول یو مخې همدغه روږدي کسان وو چې تر درملنې لاندې ول، بل څوک ورسره نه ول په بشپړ ډول. حتی هغه ځوانان چې د دغه برید څخه روغ وتې ول، ما څو تنو سره خبرې وکړې چې هغه کلیپونه یې خپاره شوله. هلته ما سیاسر کورنۍ ویر او فریاد د کابل هودخیلو سیمه کې ولیدله چې تر 2-3 کیلومتره هغه کورنۍ ته د دې په خاطر اجازه نه ورکول کېدله چې دوی د هغه د ورور یا د زوی یا د خاوند هغه د غوښې ټوټې د لیدلو توان نه درلوده. تر 3 کیلومتره دوی ته اجازه نه ورکوله پرته له خبریالانو څخه. یعنې موږ هلته ما کړې په لسګونه جسدونو ټوټې مو ولیدلې چې د چا پښه نه وه، د چا لاس نه وه او د ډېری سرونه پرتې وو، او تقریبا دغه ډېری جسدونه د پېژندلو وړ نه وو او په بشپړ ډول سوځېدلي وه. حتی د اور دغه لمبې او شولې په دې سربېره چې د اطفایه کارکوونکي هلته تللي وو، د سهار د مانځه تر وخته پورې دغه اور لګېدنه مهار شوې نه وه، ځکه چې لګېدنه ډېره قوي وه، ډېر قوي او بمونه هلته غورځېدلي وو. هلته د نورو کسانو چې هلته ژوندي ژغورل شوي وله پاتې شوي له دغه پیښې څخه، دوی ویلې چې موږ د تراوح د لمانځه په حال کې وو، چا قرآن عظیم الشان تلاوت کوو او ډېری د دغو روږدو کسانو درملنه شوې وه او تمه وه چې د اختر تر ورځې پورې دوی له دغه ځای څخه آزاد شي. یعنې دوی 2-3 مرحلې هغه طبي مرحلې چې هلته ډاکټر صاحبانو ویلې هغه یې بشپړې کړې وې او تقریبا دوی 90 سلنه 100 سلنه جوړ شوي ول او دوی کېدل ټول لمونځ کوه، قرآن عظیم الشان تلاوت یې کوو چې دغه بمونه پرې غورځېدلي وله. د غوښې ټوټې هر طرف ته پرتې وې او حتی تر دغه اوسه پورې هم ډېری جسدونه لا ورک دي. مستقیما پاکستان د تل په څېر په ډېر بې شرمۍ سره سربیره پر دې چې نه یوازې کورنیو رسنیو بلکې بهرنیو رسنیو رپورټونه ورکړي، ټول موارد مستند دي، هېڅ هم د پټېدلو نشته. هلته ټول بشري حقونو ګروپونه، ټول سازمانونه، ټول آزاد کسان، هر څوک کولی شي چې هلته لاړ شي. خبریالان، نړیوال ټولنو، نړیوال رسنیو، د الجزیره او د نورو رسنیو خبریالان موږ لیده چې لاړه د BBC هلته سیمه ولیدله چې هلته یوازې د روږدو کسانو د درملنې مرکز دی او په سلګونو شهیدان لرو له بده مرغه.
خو بیا هم پاکستان په ډېرې بې شرمۍ سره د تل په څیر باندې ادعا وکړله چې ګواکې هلته کوم نظامي مرکز هدف ګرځولی دا ده او هغه ده. له تاسې اورو مستقیما په هغه نقطه باندې چې دا بمونه غورځېدلي ول، هغه نقطه مو ولیدل، هغه ځای مو ولید، هغه مستقیما پر همدې بلاکونو چې دغه روږدي کسان پکې وغورځېدلي وو؟ دقیقا ګورئ چې لمر په دوو ګوتو نه پټېږي. هلته د رڼا ټلویزیون سربیره نورې نړیوالې رسنۍ راغلې وې. هلته ستره لوحه لګېدلې وه چې 2000 بستریز روغتون دی چې د روږدو کسانو درملنه له کلونو را په دې خوا هلته کېږي. هلته د سیمې شاوخوا خلک اوسېدونکي وله. هلته لسګونه نور روږدي ځوانان چې د دغه برید څخه سلامت وي د هغوی د سترګو لیدلی حال و. هلته د اور هغه شولې وې چې کانټینرونه، اتاقونه، بالښتونه، کمپلې او دا هر څه له منځه وړي وو. دا ده چې دا خو بالکل واضح دي، خو بیا هم له تاسو غواړم اورم چې هغه نقطه باندې، هغه سیمه باندې چې مستقیما دا بمونه غورځول شوي وو، هغه خپله همدغه د روږدو کسانو درملنې بلاکونه او مرکز و. دقیقا همدغه ځای و. حتی دغه بمونو چې راغورځول شوي دغه پارچې ټوټې وې، هلته هغه دقیقا په همغه کانټینري ځینې اتاقونه و، ځینې بلاکونه وله خونې وې چې له سمټو بلوکو جوړې وې. هلته مستقیما په همدغه سیمه بم راغورځولی و او دا بم دومره قوي و چې د ډېری کسانو د بدن د غړي که ممکن چې 2 کیلو غوښه هم هلته ټوټې راټولې نه شوې په کمپلو کې او ډېری دغه ټوټې تر اوسه پورې هم تیت پترک دي. نن سهار روغتون ته تللی وای، هلته مو کلیپونه ولیدل چې ځینې کورنیو سره مو خبرې کړې دي. شاید له بده مرغه د ډېرو کورنیو شهیدان لا په لاس نه وي ورغلي او لا هم د کنډوالو لاندې یا د تاسو هغه چې ویلې ممکن د اجسادو ټوټې داسې وي چې تشخیص یې لږ څه وخت ونیسي. څه مو ولیدل په روغتون کې؟ نن سهار وخت ته تللي وای تاسې روغتون ته، هلته مو ټپیان هم ولیدل او د پیښې د قربانیانو کورنۍ هم ولې د هغه شهیدانو اجساد روغتونونو ته انتقال شوي د هغوی کورنۍ ورپسې ورغلي؟ تیره شپه هم په سلګونه کورنۍ چې میندې، حتی ماشومان، زاړه سپین ږیري شامل و د کابل جلال آباد پر لوی لار د هودخیلو په همدغه سیمه کې دغه کمپ ته نږدې راټول شوي وو. ویرې کوو، فریاد کوو او د خپلو اولادونو یا هم ورونو د هکله یې پوښتنه کوله چې متاسفانه هلته هېڅ ځواب ورته نه و، فقط د غوښې څو ټوټې وې او یا هم په ډېر بد حالت کې د دوی ټپې شوي وجودونه. زه نن د کابل وزیر محمد اکبر خان روغتون ته ولاړم. هلته هم سلګونه کسان دې لپاره راغلي وو او د راتګ په حال کې ول چې هغه لستونه وګوري چې هلته د شهیدان لپاره جوړ شوی و او هغه لستونه وګوري ټپیان لپاره. خو باور وکړئ چې دغه حالت دومره دردونکی او خواشینونکی و چې دغه حالت دومره دردونکی و چې هلته ځینې مېرمنې چې راتللې، سپین ږیري چې راتلل، ځوانان چې راتلل، حتی زوف دې کوو. موږ په کمرې کې راونغښتل ځکه چې دوی په حالت کې نه و چې دوی سره خبرې وشي. دوی منډه کوله، فقط یو ځل به دغه عاجلې برخه کې د شهیدانو لست کته چې هلته بل څوک نه و. بیا یو څه امید پیدا شو، رابغلله هلته به ولیدل بل چې ټپیانو دی، خو هلته به هم سته و. یعنې داسې کسانو چې هغه خپل د شهیدانو په لست کې نومونه ول، داسې کسانو چې د ټپیانو په لست کې نومونه ول، داسې کسانو چې اصلا نه په شهیدانو کې ول او نه په ټپیانو کې. دا حالت بیا نور دردونکی دی چې هلته چې د هغوی د وجود هغه ټوټې لا نه دي راټول شوي. تر دا اوس پورې هم چې زه د کابل پر مهال د ماسپښین دی تاسو سره خبرې کوم، تر اوسه پورې هم دا سنګېرل کېږي چې ځینې د شهیدانو جسدونه او د غوښې ټوټې لا په هغه کانټینرونو کې هلته بندې پاتې وي، هغه په خاورو سره شوي وي چې پېژندنه به ډېره مشکله واوسي. د دغه پیښې نه وروسته تر نن سهاره پورې او حتی تر اوسه پورې د دغه پیښې څخه ټپیان د کابل ښار بېلابېل روغتونونو ته، د هغې ډلې څخه د شیخ زاید روغتون ته، همداراز د وزیر محمد اکبر خان روغتون ته، ایمرجنسي روغتون ته او ځینې نور روغتونونو ته استول شوي او د شهیدانو جسدونه عدلي طب ته استول شوي تر څو پېژندنې وسي چې د بعضو پېژندنه تر اوسه شوې ده، هغوی بېرته نوموړي کمپ ته لیږل کېږي تر څو کورنۍ ته وسپارل شي. خو لا هم ډېری کورنۍ په ویر کې وي او تر اوسه پورې هم معلومات نه درلوده چې آیا د دوی د کورنۍ غړی ټپي شوی، شهید شوی او حتی ویره د همدغه ده چې هېڅ دوی کوم نشاني ترې پاتې نه واوسي. مخکې تر دې چې د خلکو پر احساساتو هغه وغږېږو، هغه سیمې کې شاوخوا ته ځکه دا چاودنه ډېره زوروره وله، د نورو خلکو کورونو ته همداسې ټپیان به هم شاید ولرو چې د خلکو کورونو ته یا لرې ځایونو کې مارکیټونو، دوکانونو ته زیان رسېدلی وي او د دغه برید له کبله یعنې یوازې د روغتون باندې خو برید شوی دی، ولې طبعا چې د دغه برید شدت ډېر و، شاید شاوخوا نورو ملکي وګړو ته هم څه زیان رسېدلی. په دې هکله معلومات لرئ؟ دقیقا لا هم
په دې سربیره چې د پیښې دغه اړخ ډېر دروند ډېر خواشینونکی ډېر دردونکی و او ټول په همدې کې مصروف و خو د دې راپورونه شته چې په سیمه کې نږدې هغه کورونه هغه هټۍ چې وې هلته هم ځینې کسان ټپیان شوي واوسي خو هغوی خپله روغتون ته تللي وي هم د کورنۍ نور غړي روغتون ته انتقال کړي واوسي ما تېره شپه همدغه مرکز ته مخامخ د تیلو د ټانک له مسؤل سره خبرې وکړې چې هغه ماته ویلې کله چې جیټ نږدې شوله نو موږ قرآن عظیم الشان راواخیسته او دعاوې مو کولې او زیاتره د لمانځه په حالت کې ولو نو دوی ویلې چې دغه کله چې بم وغورځول شو دغه د تیلو ټانک داسې یو حالت ته حرکت یې کوو موږ ویلې چې ډېره یوه شدیده زلزله ده او هغه لمبې چې وه داسې څخه پورته شولې او هغه فریادونه چې ول او هغه کورنۍ چې وای راغلې په ویرو فریاد لپاره چې د کورنۍ غړي پیدا کړي یعنې واقعا په ټوله کې تیرې شپې او د نن سهار دغه حالتونه چې تیرې شپه هلته د پیښې سیمه وه او نن سهار کابل روغتونونه یعنې د ویر درد څخه ډک و او بله یو موضوع چې تاسو مخکې اشاره هم ورته وکړه د دې لپاره چې ذهن څخه مې ونوځي نن په دې سربیره چې روغتون کې مې ځینې کسانو سره خبرې وکړې تېره شپه د پیښې په ځای کې مې کسانو سره خبرې وکړې د عام ولس غوښتنه همدغه ده چې د پاکستان سفارت دی په کابل کې وتړل شي د پاکستان سفیر د له کابل څخه وشړل شي او ټول ډیپلوماټیک اړیکې د قطع شي او دوی غوښتنه همدغه وه چې د دغو بریدونو انتقام باید واخیستل شي همداراز یو بل څه مهمه چې ده نن سهار هغه لسګونه نور روږدي ځوانان چې له دغه برید څخه روغ راوتي وو دوی ټول راټول شوي وله او په یو غږ یې د پاکستان پر وړاندې شعارونه ورکوله او ویلې چې حتی حاضر دي چې د خپل هېواد او خاورې څخه دفاع وکړي حتی روږدو کسان دغه شعارونه ورکول چې موږ حاضر یو چې د خاورې او ولس څخه دفاع وکړو او د خپلو ملګرو او دوستانو په ویر یې ژړل ډیره مننه کور وادار خالص انګزی چې له سیم څخه روسي جزئیات راکړله تاسو مننه قدرمن دوستانو یو ستر بشري جنایت د پاکستان پوځ تېره شپه تر شاوخوا 1500 البته لومړنۍ معلومات پر بنسټ باندې هغه روږدي کسان چې تر درملنې لاندې ولا هدف وګرځول روغتوني هدف وګرځوه معلومات راټول کړو په سیمه کې شاید دا په څو کلونو کې دا تر ټولو ستر بشري جنایت وي چې په یوه بمبارد کې د شهیدانو شمېر یوازې تر 500 اوړي او هغه هم په روغتون کې په هر حال دلته څه موده مخکې د کرکټ ملي لوبغاړي د آزادو سیالیو اتل ښاغلی وطاق او داسې ځینې نور ملي لوبغاړي او ملي ستوري دغه روغتونو ته د دغه ځوانانو د مورال دپاره دغه ځوانانو ته د ژوند د هیلو د ورکولو دپاره دغه ځوانانو پر شونډو مسکا راوستل دپاره ورتله ښاغلی ګلبدین نایب ورغلی ولي هوتک ورغلی او ځینې نور ورغلي ولې تاسو به حتما ویډیوګانې لري هغه ټولې هیلې د خاورو سره خاورې شولې او هغه کسانو کې اکثریت یې متاسفانه چې شهیدان شوله کوښښ به وکړو چې د ملي لوبډلې او لوبغاړی او یا هم ښاغلی هوتک له ځانه سره ولرو چې هغلته څه وخت مخکې دوی تللي وله د هغه روږدو کسانو سره چې نن شاید ډېری شهیدان سوي وي هغوی سره تللي وو د هغوی هغه حکایت د هغه ورځو نه واورو چې دوی سره یې خبرې اترې درلودلې اوس هم یې او دمه لرو